تغز ما اصاب خراب دي دو خبر نام روجا مي دا ورورا کا جان نو سپاری سڑا مش دا نو سوار پر صاحب مي اوس تکڑے بار مي متکل لار سزا خپل لار جو وا اے ورورا دا روجا دا ټول دنیا دا خدا کا سر نہ دیکھل تو چی ہے روجا جس ما دا پارن ولی دا خنه کی انسانیت شکارا کا ولی دا اس کے ورورا سدا پشتن مي در توکر کو جواب را کا خلاص لا سنا کا را سرا سرا معلوم ہے کا روجا مي ورا دا تا بارو انسان نہ دی گورے روجا مي دا ام روجا مي مرا خراب ہوا بلانو را سورا کیر را سورا را سورا کمی سرم دلی کمی سرم راس یا خلد راس بس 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 یسو زبا لا زبا نگو آئی تب استاد رشتا گوه ساب خراب چی رو را بخشا کواب سلام علیکم و علیکم السلام رو را یو کشنک تکلیب در کواما یو پشتنه می کولا یو پښتنه م راسه که یو غواړې چې په دې پرز روژه کښې ما ته تکلیف هم راکړې ته څه وایې تکلیف په دې پرز روژه کښې تکلیف څه شته پاره راکړې ستا غوندې انسانانو ته تکلیف زه ورکوم وروره ته ولې دونه تود سوې ولې دونه ګرم سوې یاره ما خو یو ساده پوښتنه درڅه کوله د الاداد کور به نه یې در معلوم زه دلته دغه ته ولاړ یم چې ما ته به د الاداد کور را معلوم وي د دغه دپاره ولاړ یم زما پر تنجې لیکلي دي چې ده ته د الاداد کور معلوم دی مش خپله فرض روژه د ورور نسواري منی سړی یم واده د الادادو پکښې غورځه دي مولا ته خو به مولادات نه انسانیت به لرې خو جواب سړی چا ته په انسانیت ورکړي وروره او نه چې دا روژه زما دپاره نیولې ده سړی نه کې اخلاق ښکاره کړي وروره ته خو بېخي د انسانیت د چوکاټه وتلی ګر سره پوهېږې د خولې سره دې چات کوه اوس نه داوس چې د الاداد پوښتنه کوله اوس بیا غواړې چې ما وډبه ولاړ شه بره خپل روژه مات وکړې دا اوس مې زه چوم په دا مغزو کښې د پېشلمي ډول درځېږي دغسې مې اصاب خراب دي د دوو خبرو نه یم روژه مې د وروره کا جانه نسواري سړی یم ښه د نسوارو پر ځای به مې اوس تکړې بار به مې توکلې ولاړ سه زه خپله لاره جو وه اے وروره دا روژه د ټوله دنیا ده خو دغسې نه دي کله ته چې یې روژه چې زما دپاره نیولې ده خو نه کې انسانیت ښکاره کړه ولې داسې کې وروره ساده پوښتنه مې در ته وکړه خو جواب را کړه دغسې نه که را سره سره معلوم یې که روژه مې ګوره د تا بارو انسانان نه دی ګوره روژه مې ده ام روژه مې مه را خرابوه بلانو را سوره کېږه را سورک سه را سورک کمی سرم دلی کمی سرم راس یا خلد راس بس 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 یسو زبا لا زبا نگو آئی تب استاد رشتا گوه ساب خراب چی وروره بخشا کواب الاداد فریز دو وروره بالا دل ما سا دا الاداد فشتا نکیز ما سا خماری سڑه ما دا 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 ای زانو نگو اسوا کیا ای خلگو څنګه انسان وو دا انسانان بو مایو ما جش روجې دی ولې دختر په ورځ غار سر ورکی چې با جش رو مبارک سم مبارک یې کې به زار کړم